د لوی او بخښونکي خدای په نامه السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. ګران زده کوونکو ښه راغلاست د 1400 کال د فورمونو حل ته. ګران زده کوونکو هیله ده چې جوړ او روغ اوسئ او درسونه هم د اول نه در سره تعقیب کړي وي تر څو یو څه ترې زده کړي وي. ګران زده کوونکو موږ په دې فورم کې چې موږ شروع کړه په پښتو ژبه هغه د ننګرهار فورم و. لومړی لوست هم چې 60 سوال هغې کې کار وکړ. نن له خیر راځو مخته ځو او د 21 سوال نه شروع کوو. ګورو چې هغې کې څه سوالونه راغلي دي. تاسو هم کتابچه او قلم در سره راواخلئ او سوالونه خپل فورمونه هم خپل مخته کېږدئ چې کوم سوال زر تعلق مطابق د فورم هماغلته یې سره القا کوئ. کومه مهمه خبره هم چې وي همالته یې در سره لیکئ. ګران زده کوونکو دلته سوال موږ ته راغلی ده. موږ ته ویلي دي چې لاندې افاده یې راکړې ده. لیمټ افاده ده. ویلي دي چې لیمټ د 2x مربع پر ای په توان د x مربع جمع یو x تقرب کړی لیتنی ده. دلته موږ ته ویل شوي دي چې د دې سوال ځواب موږ ته راوباسئ. موږ کله ګران زده کوونکو دلته کله لیتني موږ دلته وضع کوو. څه کېږي دلته لیتني چې تاسو کله وضع کوئ ګران زده کوونکو دلته کېږي لیتني پر لیتني. ولې چې ای په توان د لیتني بیا هم څه کېږي عدد په توان د لیتني یعنې شکل لیتني پر لیتني ده. د لیتني پر لیتني شکل لپاره ګران زده کوونکو موږ څو لارې لرو. ویلی شو چې مثلا صورت مخرج هم لیدلی شو خو دې طریقې کې موږ کوشش کوو د مشتق د لارې نه مخته لاړو. صحیح ده. یعنې دا سوال د مشتق په طریقه حل کوو. موږ اصل کوم کوو لیمټ ده یعنې صورت نه مشتق اخلو. 2 په 2 کې څو کېږي 4x کېږي. مخرج نه چې مشتق واخلئ اول یو زبر اخلئ 2x جمع څو ده 2x ضرب ای په توان د x مربع جمع څو ده جمع یو. x تقرب کړی څو ته لیتني ته. دلته اوس څه کوو x د x سره لاړه یو 2 2 دلته لاړه. صحیح ده. یعنې دلته صورت کې 2 پاتې شو. لاندې ای په توان د x مربع جمع یو پاتې. اوس لیتني پکې وضع کوي 2 پر ای په توان د لیتني مربع جمع یو کېږي. یعنې 2 پر ای په توان د لیتني مربع لیتني کېږي جمع یو لیتني ای په توان لیتني عدد تقسیم لیتني په یاد ګران زده کوونکو چې ځواب څو ده ځواب 0 ده. نو دلته موږ تاسو ګورو چې ځواب 0 شته ده او که نشته ده. هغه د ګورو چې دویم ځواب صحیح ده ځواب 0 ده. ګران زده کوونکو در سره القا کوي. بل سوال د ګران زده کوونکو راغلی ده. دا سوال هم د لیمټ سوال ده. ویلي دي چې لیمټ ده یو جمع یو پر ای په توان د x مربع x تقرب کړی څو ته 0 ته. ګران زده کوونکو لیمټ کې خو مخکې موږ ډېر سوالونه کار کړي دي. همیشه بیا تل هم په یاد وي چې کله لیمټ کې کله سوال موږ ته راکوي اولي کار کوئ تقرب به راسن پکې وضع کوي. تقرب دلته راسن وضع کوي څه کېږي. اوس وضع کوو یو جمع یو پر ای په توان د 0 مربع څو راوځي 0 مربع. دلته موږ دوره مخته ځو ګران زده کوونکو وایو چې مساوي کېږي یو جمع یو پر ای په توان د 0 کېږي یو پر یو یعنې یو جمع یو ځواب یې څو راوځي 2. یعنې د دې سوال ځواب خپله څو راوته 2 راوته. که مبهم شکل کېده بیا په هماغه طریقو یې تلو خو راسم قیمت وضع کړئ چې 6 راوته هماغه عبارت ځواب ده. ګران زده کوونکو 23 سوال د ګران زده کوونکو سوال راکړی ده. وایي ساین د 2 الفا جمع کوتانجان وبخئ ضرب د کوتانجان د الفا جمع ساین د 2 الفا ضرب د تانجان د الفا. موږ ته سوال راکړل شوی ګران زده کوونکو تاسو ګورئ چې خپل فورم کې ګورئ تقریبا 23 سوال د زما په فورم کې تاسو کې فورمو کې شاید جیګو ټیټ راغلی وي خو دغه سوال راکړل شوی ده چې ساین د 2 الفا ضرب کوتانجان د الفا جمع ساین د 2 الفا ضرب تانجان د الفا. دې لپاره د سوال حل کو ګران زده تاسو ګورئ چې په دواړو کې ساین الفا مشترک ده. اول به د ساین د 2 الفا د دواړو څخه مشترک ونیسو. یعنې 2 الفا ونیوه او دلته څو پاتې کېږي کوتانجان به ساین تیر ولیکو کوساین د الفا پر ساین د الفا جمع او دلته به تانجان د الفا ولیکو چې ساین د الفا پر کوساین د الفا. یعنې موږ وخت راپیږو چې تانجان څوک ده کوتانجان څوک ده کنه. یعنې نسبت د کوتانجان چې ده کوساین پر ساین او د تانجان چې ده ساین پر کوساین. صحیح شو. دلته اوس موږ څه کوو ګران زده کوونکو ساین د 2 الفا فورمول موږ ته زده ده چې موږ لیکو د دې په ځای 2 ضرب د ساین د الفا ضرب د کوساین د الفا. صحیح ده. یعنې دې فورمول ده. او دلته دې دواړو کې چې نیسو مخرج مشترک نیسو. مشترک مخرج چې ونیسو څوک نیسو ساین د الفا ضرب د کوساین د الفا نیسو. دا چې په دې وویشو څه کېږي ساین د الفا سره خلاص شو کوساین د الفا ضرب کې کوساین مربع د الفا جمع دا په دې وویشي کوساین د کوساین سره ضرب کې ساین مربع د څه شي ساین مربع د الفا شو. صحیح ده. دلته ساین الفا کوساین الفا دلته ساین الفا کوساین الفا سره ختمه او 2 په خپل لیکو ضرب ده کوساین مربع الفا جمع ساین مربع الفا خپل فورمول د ګران زده کوونکو ځواب څه ده یو په 2 کې ځواب یې راوځي 2. نو د دې سوال چې 23 سوال ده او یو مثلثاتي افاده و ځواب څو راوته 2 او دویم ځواب ګران زده کوونکو بل سوال دا د انټیګرال یو سوال د لیکو چې انټیګرال د 2 جمع 4 x مربع ضرب د x dx د 0 نه تر 1 پورې
دا یو ماین انټیګرال ده. ځواب یې غوښتی ده چې څو کېږي. ګران زده کوونکو د سوال خو موږ کولی شو چې په دوه طریقو حل کړو. اول د دې که تعویض لټ شو کولی شو چې مثلا دا ایکس له منځه وي تعویض هم تللی شي او کولی شو راسره ایکس په دې کې ضرب کړو. ساده دا راځي چې ایکس ضرب کړو نو لیکو چې انټیګرال ده ایکس ضرب کې 2 ضرب ایکس 2 ایکس کېږي او ایکس په 4 ایکس مربع کې 4 ایکس مکعب کېږي. څو لیکو ډي ایکس د صفر نه تر څو پورې یو پورې. په انټیګرال ګرې باندې ګران زده کوونکو دانه دانه پوهېږئ چې سره هم دا سوال حل کړو. اوس دانه دانه مخ ته داسې ځو ګران زده کوونکو چې انټیګرال د 2x او انټیګرال د 4 جدا جدا نیسو. یعنی د انټیګرال چې ونیسو 2 په خپله ضرب د انټیګرال د x مربع پر 2 د ګران زده کوونکو جمع 4 په خپله لیکو. انټیګرال د x مکعب چې د ګران زده کوونکو x په توان 4 پر 4 دی یعنی د توان سره یو جمع کېږي. دلته یو جمع یو 2 شو تقسیم پر 2 او دلته 3 جمع یو 4 شو تقسیم پر 100 تقسیم پر 4 او دلته څو لیکو د 100 نه تر 100 پورې د صفر نه تر 1 پورې 2 د 2 سره 4 د 4 سره. یعنی ځواب به موږ لیکو ځان ته چې څو راځي x مربع x مربع جمع x په توان د 100 د 4 دا 100 نه تر 100 پورې صفر نه تر 1 پورې. یو چې دې کې ګران زده کوونکو وضع کو دا ماده درځي دا ماده خو صفر کې وضع کو دام صفر دام صفر یعنی فقط موږ یو وضع کو خلاص ده. اصلا خو داسې کې اول دا وضع کې منفي ده یعنی دا وضع کو بیا سوال صفري دا نه وضع کو فقط څو وضع کو یو مربع جمع یو په توان د 4 یو مربع یو شو جمع یو په توان 4 یو شو یو جمع یو جواب څو راوځي 2. نو د دې سوال جواب څو شو؟ سوال جواب 2 راووته. اوس ګورئ چې دلته ځواب 2 ده که نه ده. هغه دویم ځواب د ګران زده کوونکو په خپل فورمو کې مو ګورئ 2 ځواب ده. بل سوال د ګران زده کوونکو دا هم سوال د انټیګرال سوال ده. ویلي دي چې انټیګرال ده x په توان د 10 جمع 9 جمع وبخئ جمع 2 x په توان د 9 تقسیم پر x جمع څو ده x جمع 2 dx. دا سوال تاسو راته حل کړئ. انټیګرال ناماینده او دلته افاده راکړې چې دا تاسو حل کړئ. دلته موږ سره کوم تخلیق کوو ګران زده کوونکو لیکو چې انټیګرال ده دغه دواړو کې x په توان د 9 مشترک ده. دې دواړو کې x په توان د 9 مشترک نیسو. x په توان د 9 دینه لاړ شي x پاتې کېږي x په توان 9 دینه لاړ څو پاتې کېږي 2 پاتې کېږي تقسیم پر x مثبت 100 ده x مثبت 2 dx. x مثبت 2 ده x مثبت 2 سره څه شو؟ اختصار شو. کله چې دا د سره اختصار شو موږ ته پاتې شو چې x په توان د 9 dx. اوس هماغه کار کوو د سره یو جمع کوو یعنی x په توان د 10 پر 10 راسن لیکو چې جواب او جمع څو ده جمع سی. نو جواب شو x په توان د 10 پر 10 جمع څو ده جمع سی. جواب ګورو چې څوم جواب صحیح راځي ګران زده کوونکو. دلته خو 10 پر 10 نه لیکلي خو تخنیک داسې وهله ګران زده کوونکو په صورت کې 2 ضرب کړی په مخرج کې 2 ضرب کړی. صورت کې 2 ضرب کې 2x په توان د 10 او مخرج کې ضرب کې شل جمع څو ده جمع سی. دریم جواب ده او دریم جواب تاسو حلقه کې در سره. ګران زده کوونکو بل سوال دا شپږشتم سوال ته ورسېدو. شپږشتم سوال کې ویلي دي چې یو ټکی راکړی ده چې 12 او 10 ده 12 او 10 او بل د کرښې د مستقیم کرښې معادله راکړې چې عبارت د 4x جمع 3y جمع و مساوي کېږي 0 سره. چې د دې سوالونه ګران زده کوونکو مخکې موږ کار کړي دي په یا پښتو یا دري فورمول کې حتما 1400 کال تاسو د دې پلیلیست در سره وګورئ. هغه ټول فورمول مې دي دا مزده دي خو دلته بیا هم تکراروم درته. یعنی د یو ټکي فاصله د یا اوږدوالی چې څومره لرېوالی لري د کرښې نه څه رقم پیدا کېږي. ډېر ساده همدغه ټکی راواخلئ رسم په کرښه کې وضع کړئ. یعنې قیمت مطلقه یې ونیسئ داسې کړئ ډي مساوي کېږي قیمت مطلقه ده دغه ټکی دې کې وضع کړئ یعنې a x1 جمع د x1 دا ده یعنې x1 دا ده y1 دا ده دا چې دا ax جمع by جمع سی مساوي څو ده 0 قیمت مطلقه به نیسئ ولې چې تاسو اوږدوالی پیدا کړئ. اوږدوالی سکالري کمیت ده او منفي نه راوځي. نو تاسو به اوس y دې کې وضع کوئ y په جای دلته څو لیکو by1 جمع سی تقسیم پر جذر ده a مربع جمع b مربع a مربع جمع څو b مربع a او b به د دې ځینه واخلئ. مثلا سره رقم کوو d مساوي کېږي قیمت مطلقه 4 په خپله ضرب د x وضع کوي 12 جمع 3 په خپله y وضع کوي څو 10 جمع څو ده و قیمت مطلقه به وتړئ تقسیم پر جذر ده دلته a مربع 4 مربع جمع b مربع 3 مربع دغسې یعنې دی جواب شو. صحیح ده. اوس دا ساده کار چې راووت همغه جواب ده. نو ډي مساوي کېږي ډي به راوباسو خط بر به ورکړو څه رقم کېږي 4 په 12 کې 48 کېږي قیمت مطلقه بیا د ټول مثبت دي جمع 3 په 10 کې 10 او جمع څو کې جمع و تقسیم پر جذر ده 4 مربع 14 3 مربع 9. صحیح شو. اوس مخته ځو ګران زده کوونکو. اوس به دا ټول یو بل سره جمع 48 جمع 10 څو کېږي 48 جمع 10 28 کېږي 28 سره کله چې موږ و جمع کو 15 تقسیم پر 14 او 9 څومره کېږي څو کېږي 25 جذر د 25 شو 15 اوس یې تقسیم یو 15 درې هغې ته پاتې شو 15 نو ځواب یې څو راوځي 18. نو د دې ټکي او د دې کرښې فاصله به څومره راوځي 15
واحده چې دلته موږ ځواب اوس ګورو چې سوم ځواب صحیح ده. لومړی ځواب ګران زده کوونکو تاسو فورمول کې هغه د ګوري چې ولس ده بیا اتلس بیا منفي ولس او بیا منفي اتلس نو ځواب مثبت ولس ده. بل سوال د ګران زده کوونکو 20م سوال ده ویلي دي چې لاندې افادو څخه کوم یو پولینوم ده. ګران زده کوونکو موږ سره کوم پولینوم وپېژنو چې کومه افاده پولینوم ده کومه افاده پولینوم نه ده. دې لپاره باید موږ د هغې په تعریف باندې پوه شو. د پولینوم تعریف هم موږ ګران زده کوونکو په زده ده د 10م صنف نه همداسې په لاندې صنفونو کې هم ویل شوي دي خو 10م صنف معیار نیسو هلته تعریف شوی د ګران زده کوونکو چې کومه افاده پولینوم کیدای شي. ګران زده کوونکو یو افاده هغه وخت پولینوم کیدای شي چې د هغې د متحولو تول نه مکمل عددونه وي. مکمل عددونه موږ پېژنو ګران زده کوونکو د 0 1 2 ټکه دغه عددونه تر لای تنې پر دغه عددونه کیدای شي یا هغه افاده پولینوم کیدای شي ګران زده کوونکو چې د هغې د متحول تول نه کسري نه وي جذري نه وي منفي نه وي. یعنې کله چې تاوان کسري نشي جذري نشي منفي نشي یا د کسر په شکل نه وي نو دې ته موږ څه ویل شو پولینوم ویلی شو. نو تاسو دلته ګورئ لومړی ځواب ده لومړی ځواب یو پر 2 x مکعب هغه توان 3 ده جمع 4 x مربع ده 2 ده او منفي 8 x یو ده. نو دا ټول هغه دي مکمل دي او دې سیټ کې موجود نه کسري لري نه جذري لري او نه منفي لري نو دا پولینوم شو. نو اول ځواب صحیح ده. دویم ځواب ته چې راشي ګران زده کوونکو ګورئ چې یو پر 2 x مکعب ده 3 د مشکل نه لرو 4 x مربع مشکل نه لرو منفي 8 x مشکل نه لرو مثبت 3 جذر د x یعنی 3 جذر د x x چې ده د جذر لاندې راغی نو د مولټي نوم ده پولینوم کیدای نشي. بل سوال ګران زده کوونکو دریم ځواب چې ده ګران زده کوونکو x په توان دی b پر 2 یعنی عدد د کسر په شکل ده نو دا هم نشي کېدای مخته مشلار شول د مهمه نه ده خو او دلته څلورم ځواب تل شو x په توان د 15 جمع 2 پر x کسر په شکل راغی نو دا صحیح نه ده. نو هغه اول ځواب چې توانونه ټول مکمل عددونه و یا کسري او جذري او منفي نه ول نو هغه ځواب صحیح و. بل سوال ګران زده کوونکو راغلی 28م سوال د ګران زده کوونکو ویلي دي چې یو ټکی راکړی p اس جی ان د 3 او اس جی ان د منفي 2 صحیح ده. دلته ویلي دا ټکی په کومه ناحیه کې ځای لري. ګران زده کوونکو موږ خو په دې باندې پوهېږو اس جی ان تابع ده دا هم زده ده چې کله دغه عدد چې دلته اس جی ان په منځ کې لیکل کېږي که دغه عدد د 0 نه لوی و یعنې مثبت عدد و ځواب مثبت 1 ورکوو که د 0 نه کوچنی و منفي 1 ورکوو که خپله 0 ځواب 0 ورکوو. نو دلته 3 راغی 0 نه غټ د مثبت 1 منفي 2 راغی د 0 نه کوچنی منفي 1 نو تاسو دلته ګورئ چې دا مثبت ده او دا منفي ده. نو کله چې داسې ناحیه موږ ناحیې کې تابع درسونه سره وګورئ د رابطې کوم د ټول تشریح کړي دي کله چې مثبت و منفي و کله چې مثبت و منفي یعنې داسې عدد ده که مثبت و مثبت دواړه مثبت نو اوله ناحیه ورته وایو چې دا نه ده که منفي او مثبتو دویمه ناحیه ورته وایو دویمه ناحیه چې دا نه ده او که منفي دا ورته دریمه ناحیه وایو چې هم دا نه ده او که مثبت او منفي لکه دې غوندې دا بیا څلورمه ناحیه ده یعنې چې مثبت وای منفي نو دا سوال په کومه ناحیه کې راځي په څلورمه ناحیه کې راځي چې ځواب یې وګورو چې څومې صحیح ده. اول یې دریم ده دریمه ناحیه بیا اول بیا دویم او آخر کې لیکلي څلورمه ناحیه چې څلورم ځواب یې صحیح ده. 9 سوال دا وایي د 2 ټکي راکړي دي چې هغه 2 ټکي عبارت دي د منفي 2 او بل ټکی ده چې 4 منفي 2 د 2 ټکي راکړي دي ګران زده کوونکو موږ ته وایي چې دې د تنصیف ټکی پیدا کوي یعنې تنصیف ټکی هدف یې دا ده چې دغه 2 ټکي که د یو کرښې انجامونه وي نو تاسو وایي د دې منځنی ټکی چیرته ده یعنې مثلا که دا کرښه ونیسو د یوه ټکی دلته مثلا ولیکو دا بل ټکی دلته دغه منځنی حصه د دې مختصات سره هم دي. مختصات ډېر ساده پیدا کړي غواړئ مختصات پیدا کړي x لپاره اکسونه یې جمع کړي تقسیم پر 2 کې مثلا منفي 2 جمع 4 تقسیم پر 2 دوای لپاره یې همداسې کې مثبت 2 منفي 2 تقسیم څو کوي 2 دا دواړه جمع تقسیم ته دواړه جمع تقسیم 2 اوس د 4 نه 2 لاړ شي 2 پر 2 یو د 2 نه 2 لاړ شي 0 تقسیم 2 0 نو یو 0 چې دا د دې منځنی ټکی ده چې تحلیلي هندسي په درسونو کې مکمل په پښتو ژبه هم دري ژبه هم تشریح شوي مکمل در سره وګورئ کوم ځای کې چې مشکل و راویلېږي. بله خبر راغلی ده ګران زده کوونکو 10 سوال ده وایي د هغې مستقیمې کرښې معادله پیدا کړئ چې د 4 منفي 2 او منفي 2 ټکي څخه تیره شوي وي یعنې کله چې یوه کرښه د دغه 2 ټکو څخه تیره شوي تاسې معادله راته وایي. موږ پوهېږو چې د معادلې لپاره چې د کرښې پیدا کړو 3 حالته لرو
یو ټکی او مایل معلوم وي لکه دې سوال غوندې دوه ټکي معلوم وي او یا تقاطع د محوراتو سره معلوم وي. نو کله چې دوه ټکي معلوم وي ګران زده کوونکو y منفي y1 پر x منفي x1 مساوي کېږي y2 منفي y1 پر x2 منفي x1. که ډېر غواړئ ښه زده شي نو تاسو د هندسې تحلیلي هندسې مکمل درسونه درسره وګورئ. y منفي y1 څه کېږي ګران زده کوونکو y1 څو دلته y1 چې ده مثلا دغه ده اوس منفي لري منفي کې 2 راځي تقسیم پر x منفي x1 څو راځي 4 مساوي کېږي y2 دا 2 منفي شي منفي 2 سره مثبت 2 کېږي ولې جمع کېږي او x2 چې دا منفي 2 ده منفي څو ده 4 اوس دلته لیکو y جمع 2 تقسیم پر x منفي 4 مساوي کېږي دا راوځي 4 او دا راوځي څو منفي 6 اختصار کې 2 دلته 3 دا دې کې ضرب کې دلته ضرب کې دا دې سره ضرب کې منفي 3y منفي 6 مساوي کې دلته ضرب کې 2x منفي څو ده منفي 8 ټول یو خو راوړئ دا چې د خو راوړئ نو کېږي یا دا خوا ویسئ دا خوا ویسئ څو کېږي 3y هلته 2x ورسره په څنګ کې ولیکئ منفي 6 چا خوا لاړ شي مثبت 6 دې نه لاړ شي منفي 2 ځواب یې همدغه شو ستاسو څلور ځوابه کې به وګورئ چې څوم ځواب یې صحیح راځي. صحیح ده؟ نو دلته خو چې موږ وګورو ځواب یې ګران زده کوونکو نشته. ګران زده کوونکو په دې نشته چې دلته دې تخنیک وهله ده یو خو دا ټول یا خو اړولي دي یعنی دای یو خو هندسه دغه ده یا تخنیک دا وهله ګران زده کوونکو چې دې کې څه کړی ده 2 پکې ضرب کړي نو 2 چې کله ضرب کړي نو شپږ وای هلته 2 ضرب کې 4x هلته 2 ضرب کې منفي 4 مساوي کېږي 0. انشاءالله چېرته م غلطي نه ده کړې په علامه کې نه غلط نو ځواب یې همدغه ده. که چېرته م غلطي کړې وه نو تاسو کولی شئ چې بیا یې درسره وګورئ بیا یې درسره لیکئ او زما غلطي ونیسئ. صحیح ده؟ یو دېرشم سوال ده ګران زده کوونکو دوه تابعګانې راکړي دي. لومړی تابع ده چې fx مساوي کېږي x مربع جمع 2 دویمه تابع ده gx مساوي کېږي لوګ د 1 پر 20. صحیح ده؟ او دلته موږ ته وایي ترکیب د دې تابعګانو فوق د دې پیدا کړه فوق د x. صحیح ده؟ یعنی هدف د دې د ترکیب خو پوهېږي چې دغه د g تابع راواخلئ د f تابع کې څه کوي وضع کوي نو g تابع خو دا ده دلته یې وضع کوي نو څو کېږي لوګ مربع ده 1 پر 20 جمع څو ده جمع 2 دغه یې ځواب شو. دلته پوهېږو چې دا د لوګ توان ده د عدد توانه ده ضریب ته نه شو وړی نو همدغه ځواب یې صحیح ده چې فورم کې څلورم ځواب صحیح راسي څلورم ځواب یې درسره حلقه کوي. ګران زده کوونکو بل سوال د 22 سوال ویلی دی چې کوم لاندې ماتریکسو څخه صفري ماتریکس ده. صفري ماتریکس موږ پیژنو تعریف کړی ده. صفري ماتریکس هغه ماتریکس ته ګران زده کوونکو ویل کېږي چې د هغې ټول عناصر صفر وي یا مربعي یا مستطیلي مهمه نه ده خو ټول عناصر صفر یو سر نه 0 0 0 هیڅ عدد پکې نه وي. دلته اوس موږ لومړی ځواب هغه تاسو ګورئ چې یو ماتریکس ده چې 3 پر 2 کې ده ټول عناصر صفر دي موږ مشکل نه ده صفري ده. دویم ځواب کې تاسو ګورئ چې 2 پر 2 کې ده ټول عناصر صفر دي خو یو عدد یې څو ده یو یعنی یو عدد چې عدد شو یو شو نو دا صفري نه ده نو همدغه حلقه کوو دا صفري نه ده نو درېیم هم صفري ده څلورم هم صفري ده بیا مشکل ورسره نه لرو. همداسې 23 سوال ګران زده کوونکو راغلی ویلي چې لیمټ ده ln د لس جمع x تقسیم شي پر x تقرب وکړي د صفر ته د خیر طرفه. دا مخکې موږ حل کړی ګران زده کوونکو مخکې مې غږېدلي ویلي دي چې که چیرې موږ ته سوال داسې راکول شي او ln د x مثلا ln د x پر یعنی عدد وي اندسې عدد خو ln د لس راوځي عدد تقسیم پر سوی x وي که دلته ګران زده کوونکو د ښي د طرف یعنی مثبت طرف نه و نو موږ ورته وایو چې لیتنی یعنی مثبت لیتنی او که د چپ طرف نه منفي لیتنی او که خپله په هغې کې و په صفر کې و صفر کې رانه غوښتې بیا ورته لیمټ نه لري په دې چې ښي و چپ یو بل سره نه مساوي کېږي نو دلته هم د ښي طرف نه ویلی ځواب ورته وایي چې مثبت لیتنی د دې ځواب ده. مثبت لیتنی ځواب ده چې ځواب یې څلورم صحیح ده. بل سوال ګران زده کوونکو بیا هم د لیمټ سوال ده ویلي دي چې لیمټ ډېر ساده سوال ده دغلته حلیږي وبه یې ګورو چې لیمټ د ای په توان د x پر a په توان د 50 او m تقرب وکړي لیتنی ته. صحیح ده؟ نو دلته زموږ ګران زده کوونکو زیاتر زده کوونکي غلطي په دې کوي چې لیتنی اخلي د x په ځای وضع کوي دلته دا راغلی چې متحول څوک ده a ده ویلي چې a تقرب وکړي نو تاسو به دې سره غرض نه کوئ د یو ثابت عدد د ای په توان د x په ولیکئ تقسیم پر دلته چې لیتنی ولیکئ لیتنی په توان د عدد ځواب یې راوځي لیتنی عدد تقسیم لیتنی ځواب راوځي 0 نو د دې ځواب څو شو ځواب یې 0 ده چې لومړی ځواب یې سم. ګران زده کوونکو بل سوال ده یو تابع ده علامه تابع ده fx مساوي کېږي SGN د جذر د x د دې تابع رنج غوښتی ده. ګران زده کوونکو موږ سره کوم چې پوهېږو د دې تابع ډومین IR ده
یعنې ټول قیمتونه دې ته ورکولی شو. دلته جذر راغلی، دلته چې راغلی جذر، نو دلته موږ کم قیمتونه دې ته ورکولی شو. دا قیمتونه چې موږ دې ته ورکوو د صفر نه تر مثبت ایترې پورې ورکولی شو. خو دا چې جذر نه بیا راوځي بیا مثبت منفي جواب ورکوي، یعنې 2 ورکړه مثبت منفي درته راوباسي، 4 مثبت منفي 2 وځکي. او د دې رنج چې دا ثابت ده، د تابع رنج ثابت ده چې عبارت د -1 0 او 1 څخه ده. چې مکمل درسونه بیا تاسو کولی شئ چې د تابع په درسونو کې مکمل در سره وګورئ. خو دلته مقصد دا په یاد وي دا سیجن تابع درکوي رنج دغه شی ده. یا -1 0 1 بل عدد نشي درکولی. بله تابع د ګران زده کوونکو وایي یو تابع په ثابت ډول باندې څو مجانبه راللی شي. موږ مجانبونه مخکې لومړی فورم کې بیان کړي ول. مجانبونه ټول دي 3 ډوله، یو مایل مجانب ده، یو افقي ده، یو عمودي ده. او په اعظمي ډول چې یو تابع کې راتلی شي 2 دانې راتلی شي. هغه څوک راتلی شي؟ کولی شي چې عمودي د افقي سره راشي، او کولی شي چې عمودي د مایل سره راشي. یعنی دغه دواړه کولی شي د دې سره راشي د دې سره راشي. هېڅکله په یاد مې چې افقي د مایل سره راتلی نشي، مایل سره نشي راتلی، دا کېدی شي دا کېدی شي. او هېڅ داسې تابع نه لري چې 3 واړه جانب ولري، هم عمودي ولري، هم افقي ولري، هم مایل ولري. نه، امکان نه لري داسې. یا عمودي لري د افقي سره، یا عمودي لري د مایل سره، دا دواړه امکان نه لري. نو په اعظمي ډول باندې، په ثابت ډول باندې یو تابع مجانب ولري 100 دانې به ولري، نو 2 دانې به ولري. بل سوال د ګران زده کوونکو راغلی د 30 سوال د تابع راکړې ده. وای مساوي کېږي ساین د 15x. صحیح ده؟ موږ ته ویلې دویم مشتق د دې واخله. صحیح ده؟ د ساین مشتق په ګران زده کوونکو کوساین ده، او د کوساین مشتق منفي ساین ده. او که تابع په منځ کې وه د هغې تابع مشتق لومړی اخلو. وایي زبر مساوي، اول د دې تابع مشتق واخلئ 15، ساین مشتق کوساین د 15x دغه ده. اوس بیا مشتق اخلو، ول 2 زبر د کوساین مشتق ګران زده کوونکو منفي ده. د دې مشتق چې واخلئ 15x، 15 کېږي 15 5 25، او د کوساین مشتق ساین ده، ساین څو 15x. نو ځواب یې څو شو؟ منفي 25 ساین د 15x ځواب ده. چې د مشتقاتو درسونو کې مکمل درسونه در سره لیدلی شي. بل سوال د ګران زده کوونکو موږ ته راکړي دي. وایي ساین د x منفي کوساین د x مساوي کېږي 1/4. تاسو ساین د 2x راته پیدا کړئ. ساین د 2x څو کېږي؟ دلته موږ ګران زده کوونکو سره هم کوو. دا سوال د دې لپاره د سوال حل کوو، دواړه خواوې مربع کوو، د خوا د خوا. صحیح ده؟ د انکشاف ورکړئ. ساین مربع د x منفي 2 ساین د x ضرب کوساین د x جمع بی مربع کوساین مربع د x مساوي کېږي 1/14. چې دا مطابقت انکشاف باندې تاسو پوهیږئ. ساین مربع جمع کوساین مربع یو ده. یو اخوا تیر کې ګران زده کوونکو دا یو اخوا لاړه، د دې حاصل چې ده دا چې د ساین د 2 الفا ده لیکو منفي ساین د 2x. هغه څه چې غواړي همدغه ده، مساوي کېږي یو خوا ته 1/14 منفي 1. اوس منفي ساین د 2x مساوي کېږي 1/14 یو لاړ شي منفي 15/14. منفي د منفي سره خلاص، ځواب شو 15/14. د دې ځواب موږ ته راووته 15/14. چې ځواب ده څوم ځواب صحیح ده ګران زده کوونکو؟ د دې سوال ځواب ده 4م ځواب 15/14. بل سوال ګران زده کوونکو راغلی دلته. وایي چې لیمټ ده، لیمټ سوال ده ln د 1 جمع x تقسیم پر x پای، او x هم تقرب کړی څو ته؟ تقرب کړی 0 ته. موږ ته ویل شوي دلته وایي د دې تابع موږ ته څه واخلئ؟ د دې تابع لیمټ واخلئ. نو موږ یې راسل پکې وضع کوو. راسل چې وضع کوي ln ده، دلته 0 وضع کړي، 0 جمع 1 تقسیم پر پای. ln د 1 لوګ د 1 په هر قاعده چې وي ځواب یې څو راوځي؟ 0 تقسیم پر y. 0 تقسیم عدد 0. نو د سوال ځواب راووته 0. 0 ځواب د ګران زده کوونکو چې لومړی ځواب ده. صحیح ده؟ بله تابع د ګران زده کوونکو ویلي دي چې fx تابع ده، fx مساوي کېږي قیمت نقد x منفي 15. د دې ویلي چې دا تابع ده کومه نقطه کې بحراني ټکی لري. دا بحراني ټکی نه لري ګران زده کوونکو، نه اصغري لري نه اعظمي لري. نو دا حس یو صحیح دی، یعنې دا د اعظمي او اصغري پورې اړه نه لري. بله سوال د ګران زده کوونکو ویل شوي دي چې 2x منفي 3y مساوي 1 او 3y منفي 2x مساوي کېږي منفي 3. دا دوه کرښې دي ګران زده کوونکو. وایي دا دواړه په کم حالت کې دي؟ د دې حالت موږ نورو فورمو کې هلته ویلی وو. صحیح ده؟ د دې حالتونه موږ ویلي. دوه کرښې چې بل سره کم حالت لري دا مخکې ویلي. موږ ویلي وو چې که چیرې a1 پر a2 ضریبونه د x، a1 پر a2 مساوي شي b1 پر b2 مساوي شي c1 پر c2، دا دواړه بل سره موازي دي.
منطبق دي. او که چیرې یو پر دوه مساوي نشي بیا یو پر بي دوه او مساوي شي یا نشي د یو پر سي دوه سره بیا دا یو بل سره یو ټکی مشترک لري متقاطع دي. او که چیرې یو پر دوه مساوي شي بیا یو پر بي دوه مساوي نشي سی یو پر سي دوه بیا دې ته موږ ویلی چې دا دواړه یو بل سره موازي دي چې مخکې ویډیو کې درسره لیدلی شي. اوس دلته دا په دې تقسیم کوي د ایکس ضریبونه به ویشي بیا د وای بیا عددونه. ګوره دوه پر منفي دوه کېږي منفي یو او درې پر منفي درې پر درې کېږي درې پر منفي درې منفي یو پر منفي درې کېږي څو کېږي منفي یو پر درې. تاسو ګورئ دا دواړه مساوي شو همالته دا دواړه مساوي نه شو. کله چې دا دواړه مساوي شو هغې سره عددو سره مساوي نه شو دلته بیا موږ چې دا دواړه موازي دي یو بل سره یو بل هیڅ کله نه قطع کوي یعنې مشترکه ټکی نه لري. نو منطبق دي. دلته دویمه خبره لیکلې چې متقاطع دي درېمه خبره لیکلې چې موازي دي او څلورمه خبره لیکلې ده چې هیڅ یو نو موږ ورته موازي حلقه کوو. صحیح ده. بل سوال د ګرام زده کوونکو دلته راکړی ده وایي دغه ماتریکس چې ده لس دوه او دوه ایکس جمع څو ده جمع یو. صحیح ده. دغه ماتریکس چې ده وایي دا یو منفرد ماتریکس ده. نو تاسو ایکس پیدا کړئ. منفرد ماتریکس ګرام زده کوونکو په دې معنی چې د دې د ډیټرمینانت حاصل صفر راوځي. یعنې کله چې یو ډیټرمینانت صفر شي نو هغې ته موږ کوم ماتریکس وایو هغې ته منفرد وایو. نو تاسو ضرب کوئ دا څه رقم کېږي اصلي قطر منفي فرعي قطر. دا لس په دوو کې شل ایکس او لس په یو کې لس دوه په دوو کې څلور ایکس مساوي کېږي څو صفر. شل ایکس او څلور ایکس څو کېږي ګرام زده څلېرویشت ایکس مساوي کېږي منفي لس د خوا هم څلېرویشت تقسیم کوي او د خوا هم څلېرویشت تقسیم کوي. دا بې سره لاړه ایکس مساوي کېږي منفي پنځه پر دولس. دلته ایکس ځواب راوځي منفي پنځه پر دولس ګرام زده کوونکو چې ځواب یې څو ده ځواب ده دلته ځواب په دې نشته ګرام زده کوونکو چې موږ دلته یو اشتباه وکړه چې دغه دوه ایکس جمع یو دی دا باید موږ څو لیکلي وي څلور ایکس باید موږ لیکلي وي. څلور ایکس که ولیکئ تاسو دا څلور حل کړئ در سره ځواب یې راځي منفي پنځه پر اتلس. بیا نو تاسو بیا هلته صحیح راځي. ما دوه حل کړم. بل سوال د ګرام زده کوونکو وایي د درې او څلور ټکي فاصله د مبدا څخه پیدا کړئ. یو ټکی راکړی د ګرام زده کوونکو درې او څلور. صحیح ده. د دې مبدا فاصله د مبدا نه فاصله که غواړئ پیدا کړئ جذر ده ایکس مربع جمع مربع دغسې به پیدا کوئ جذر ده او درې مربع جمع څلور مربع چې مساوي کېږي ډي مساوي کېږي جذر ده درې مربع نهه څلور مربع شپاړس جذر د پنځه ویشتو او ځواب یې به راوځي پنځه چې دې ځواب څو شو پنځه. صحیح ده. ځواب شو پنځه. دا و درې څلوېښتم سوال د دې فورم. ګران زده کوونکو د ننګرهار د لومړي دور فورم 1400 کال لومړۍ برخه خلاصه شوه. دویمه برخې ته به انشاءالله یو بله ویډیو ونیسو. په هغې ویډیو کې مکمل هغه خلاص کړم. بعد د هغې نه کوشش کوم چې هر فورم په دوه ویډیوګانو کې یوه برخه به ریاضي او بله برخه به طبیعي علوم وي چې زر زر له خیره خلاص شي تر چې کانکور راځي. همدا اوس هم کانکور ته مثلا د ولایتو هغه چې اعلان شوی 14 او 15 د میزان کې اعلان شوی ده او اوس موږ داسې یو تاریخ کې مثلا موږ 19 تاریخ کې یو او مثلا د شپې 11:18 دقیقې دي ګرام زده کوونکو. نو دلته بس وخت کم ده نو کوشش کوم چې هره شپه دوه ویډیوګانې درته ونیسم چې یعنې یو فورم زر زر خلاص کړو درته اپلوډوم همدغه کې در سره ګورئ. کوم ځای کې چې سوال و مشکل راته لیږئ انشاءالله په زر وخت کې به انشاءالله جواب درکړم. نو دا نن درس کوشش وکړئ د درسونو سره مکمل وګورئ. نور ملګرو ته یې هم ورسوئ. ښه ورځ لرئ. په مخه.